قشطه. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه الطيبين الطاهرين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دا باب دي وبيان ده حكم ده بول ده صغير كي وبيان ده بول ده حكم ده صغير كي صغير دي توي چور توي چبشا نچبيني قبل أن يأكل الطعام مخي لدينا چه دي روطي أخري أو وجد مناسبت كما بين ده بابينو كي داده چه ده أول باب مشتملو پا أحكام ده نجس حكمي باني فدي باب كي امام طحاوي رحمه الله احكام ده نجس حقيقي ذكر كي غلام چه کل پیداشي تر دي حد پوري چه زوان شوي ني بالغ شوي ني دي بان اطلاق ده غلام دا کی يو يا غلام دي توي چه کل دا پیداشي د فتام جداوالي نه نیولې د دین نه نیولې چې کله پیدا شي او د تین نه جدا شي دا غینا تر وکلو پورې دی باندې د غلام اطلاق دا کیږي. وو علماء اختلاف کړي په کیفیت د طهارت د بول د سبیو د جاریه کی دي کې درې مذهب دي. دا درې مذهب د دې د غسل د وینځلو درې وجوهات دي: شوافع، موالک، امدارنګ مختار. فنی د شوافع دادې چې په بول د سبی کې نزح کافی ده، په بول د سبی کې نزح کافی ده او په جاریه کې کافی نه ده، بلکې بول د جاریه غسل چې دینو دا په کار دی لکه نور و نجاسات او پشانتا. دویم قول دادې چې نزح په دواړو کې کافی ده. دا مذهب د امام اوزعی دی، امام مالک رحمه مولا، امام احمد رحمه، امام شافعی رحمه مولانا یو حکایت راغلی. دریم داده هما سوا ان دواړه برابر دی په وجوب د غسل کې. دا قول د امام مالک رحمه مولا دی او د دې د شاګردانو دی. دا د احناف د کوفینو قولم دی چې جاری غلام کې فرق نشته دی، هما سوا ان دا دواړه برابر دی. امام طحاوی رحمه مولا اول احادیث ذکر کی دا هغه چا مذهب ذکر کی چې بول د غلام کې نزح راغلی غسل نه دی راغلی. هغه نه بعد هغه احادیث ذکر کی چې بول د غلام کې غجاری دواړو کې غسل راغلی. هغه نه وروسته بے امام طحاوی جواب ذکر کی چې نزح راغلی پر روایتو کې نزح نه مراد غسل دی. آخر کې امام طحاوی رحمه مولا به نظر ذکر کی چې کله دا غلام جاریه دواله روټی خوري د دې بول مابین کې فرق شته نه، چې الته فرق نشته دی نو معلومیږي د فتام نه مخکې د بول د جاریه او د غلام په مابین کې فرق نشته دی. امام طحاوی رحمه مولا وجم ذکر کوي چې آیا بول د غلام کې ولې هغه په کار دی وینځل په کار دی، بول د جاریه کې ولې نزح په کار ده. د هغې دپاره وجه ذکر کوي وایي ځکه بول د غلام دا په یو ځای کې پریوځي، بول د جاریه د سعت د مخرج د وجه نه هغه متفرق وي، بول د غلام د ضیقت د مخرج د وجه نه په یو ځای کې پریوځي، نو ځکه دې دپاره نزح په کار ده و هغې دپاره غسل په کار ده. وګوره دلته نزح راغله مونږ څه وایو، وینده یغسلو غسلا خفیفا بصب الماء علیه. نزح مراد څه شی دی؟ غسل خفیف دی. دې ګوره داسې مثال دی لکه یو سړی دس کې خبرې کوي، لاړ شي ورو په دې سپې د خوله باندې سوک ورته ورکړي ورو آرام سره چې سره یو اته غاښه وځي بس آرام سره، یعنی دې ته غسل خفیف ویل کی. یغسلو غسلا خفیفا بصب الماء علیه. ثوبك مراد ثوب من دار يغسل ذا جامع منه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم انما يغسل من انصاء وينضح من بول الذكر. اصل كده سبق ما سيدا استمام غالي من پخپل پقدر د وسه پابندی کو
زبرت نن خبر وکړ تقریبا داسې اته بجې وې اته نیمې وړوکی ماشوم دی داسې پنځه نیم شپږ کلو دی به زه بهر وتیم رانم یک دم نشته او خدای پاک دلته ګور هلته دلته ګور هلته ګور او لرې ځیم نه چېرته سکول ته م نه ځي مدرسې ته اوس دا یو میاشت کېږي ځي مدرسې ته م نه کنه وایي چې سبق وایي وتی وایي سبق یې م نه ویلي هېڅ یې م نه کوه او چې څوک ورته وایي دلته راشه بس وایي زه خپل کار کوه هغې څنګ ته م نه ځي اوس سړی څه شو اخوا دخوا منډه دا تنډو دا سکولونه به ټول م وکتله خلاصه دا د را روانېدلو پورې پیدا نه شو خو بیا هم هلته زمونږ هغه هغه دی اوخې دی هغې ته مې ویلي هغه نن تله مریض و ډاکتر ته تله ما دې هغه پرېږده دا سکولونه و لګیا وو مونږ چې د هغه چوک نه را تېر شو دغه ځای نه نو هغه زمونږ یو هغه مولوي صاحب دی د هغې خوری دی مدرسې نه راغلی ماشوم دی غټ دی داسې پنځه شپږ کلو دی نو هغې سره وتی سې مخکې تللي وو قلا ورته وي هغې ته تللي وو نو دغه دی چوکې چې راتاوېدلو نو تلیفون مې وکړ ویلې پیدا شو حزب الله نومېږي هلته ډبل شاه باندې مشهور دی ډبل شاه سره تللي وال ما له خدای ر بېخ د ډبل شاه وبس خبره مې دی پورې کوله دی پورې چې اوس ماشوم نه وو د ګاونډ د علاقه م ټوله وکتله نه وو خو بیا ما دا اهتمام وکړ چې روان ډېر سبق بوي نو دعاګانې به کوو الله دې پیدا کړي هغه مولوي صاحب مثال کړې ما ته وګوره بیا رابطه ما سره وکړه یعنې دا مې د سبق اهتمام پورې ویلې نو داسې کسان وایي چې معمولي یو صدمه پېښه دا اوس غټه وړه خبره نه ده د حالات داسې دي دلته ماشومان دي د پنځه کلو څلور کلو پنځه نیم شپږ کلو دا خلک خواري دي کوڅو لارو نه تختۍ پاکړو په هغه باندې پیسو باندې غولې ګردې تې وباسي هغه تې وباسي ډېر کاروبار شروع دی خلک هم نیولی شوي په دې کې هغوی وایي داسې خو سره د دې ټولو خبرو نه مونږ راغلو مونږ سبق وایو بس د سبق اهتمام وکړو خبره داسې ده چې د سبق اهتمام په کار دی دا به داسې یو وخت زمانه در باندې راشي دا کتاب به بیرته کړي چې بیرته دې کړي یو ټکی به راشي خدای پاکا یقین په خدای که دا یونزخو به شل زریتلی خو دا دی چې داسې حالات به در باندې راشي همدقې معنی به نه درځي چې دا یونزخو بالغ یونز دا یونزخو څه ته ویلي کړي خا یونزخو چڼکه دا خو معنا نه سې کړي دا به څه کړو دا به څه نه دا چې څوک ترې پکې نه وي اکا وخت کې که چېرته د ښځو درسي سترګو پوټي شرحه به وګورې غلا به وکړي شرحه به ځان سره ویسي او چې طالبان یو مخامخ درته ناست وي نو بیا به څه کوي داسې به شي چې سال العرق عند بورې کړي ولا چې خولې درنه وبهي خولې څه کوي چې طالبان خولو ته ورغلي چې نزع دې سره ویلې وشي د پرتوګوالې سر باندې ورته وتړي الله دیا وکړه والله دیا وکړه الله دا سبق ور ور دا دې ټکي معنا هم نه ورځي ګورې دې معنا هم نه ورځي یاره دا داسې ورځي دا یو دور حالت را دا را دي کېدای شي ته زه وایې داسې د خو دلته خبرې کوم سبق اهتمام نه کوم زه زما سکول کې استادېږم سکول کې به ورته خلک وي مولي ته خو پاره شوې دغه ټکی راته وایي هلته به څه کوي خل مسلې ته پوس بدلنو کې بل کار به وکړي بل کار به وکړي بل کار به وکړي په دې شکر ویستل پکار دی الحمدلله حمو پیل پکار دی چې دې دور کې سړی سبق ته ناست نو زه په خپله په دې شکر وباسم چې تقریبا مونږ دولس کاله طالبي کړی د قرآن شریف ناظری سره دیارلس کاله یاره د دیارلس کاله کې دا ماته نه یادېږي چې مدرسه کې چا سره جنگ کړي ناظم سره خمکار راغلي د محتمیم سره راغلي د طالبانو سره چېرته جنگ شوي یا شر شوي یا یو استاد خفه شوي قسم بالله مونږ تللي وو هاشمي باړې ته استاد د ننګرهار ډېر د لغمان ملټه په کار صاحب ورته ویلې هغه ډېر ښه ملا وو هغې سره منوار وو یو کتاب ولي مالته لاړو او عین د ټن نه راغلو ویلته کتابونه ښه دي چې لاړو مینځ کال کې هغه داسې ډېر تیز سړی وو ډېر ښه ملا وو به دې لوی اختر نه وروسته خفه شو مدرسې نه لاړو بس لاړو مدرسې نه اختر نه بعد چېرته ځي یو نور انوار مو هغې سره بیا دې یو بل مولوي صاحب راوستې د دې ننګرهار سپینګر عالم ډېر ښه عالم نو د نورانوار کې هلته سوالي جواب یې نه دی مینار والا کړی سوالي جواب یې نه دی نو دا سوال جواب یې تورډیری کړی دی نورانوار باندې تورډیری شته دی دا ما پیدا کړی وو د دې سوال جواب دی بیا کړی دی بل چا نه دی کړی سوال شته جواب یې نه دی به کوله نو چې دا مولوي صاحب راغی دلته خو سوالو جواب خو نه نو جواب یې پرېښود بیا به سوال یې بیخي نه کوله نو طالبان دا څنګه نورانوار شو دا څنګه شو
ما بچ بار روتو تکرار کنا ما بت تسلی ور کوله مول ګورا هو هم دسی کی نی وای دا مونږ سي نه خپنه شي دي خبر نه خوشاله ساتي دا کوي دا کوي مل دا علم د الله په اختیار کې دا پډیر وایلو زفتولو باندې نه دي هغه مولوی صاحب مونږ تاسو خوشاله وساته ټول کار ټول کار الحمدلله چې کله پارشو دویم دریم کلمہ سره نورنوار او نورنوار تو ډیرې مو ته پیدا کړی هندړه دې مو تیار وته پیدا کړی سوال الته وو جواب یې نو جواب ورته ما کتنه بعضې مې نورانوار کې ورسره ولیکل دا سوال دا جواب نو یقین وکړه چې زه په خپل ځان پوهېدلم نو چې هغه طالبان نورانوار کې مونږ سره د اجیابات کې اوس څلوېښت پنځوس کسه وه نو دومره خوشحاله وو طبیعت یې برابر وو مطمئن وو او مونږ داسې ویلي وو چې طالبان خفقان کوون یاره دا څنګه سې وایي او څنګه سې نه وایي خو مونږ خفه کړی نو استاد خوشحال وو خو طبیعت یې برابر وو نو خبرې مې دې پورې کوله چې خپله سبق وایي نه وایي حاضري کوي غیر حاضري کوي خیر دی که سړی ډیر مصروفیتی خبره ډیر ضروري بهر اوځي خدا دې چې دا سبق کې همیشه دا بنګ بنګ هم خوند نه کوي نو بنګ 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 دا هغې وجه دا ده که یو بهر یو سړی رې شي یو بل مدرسې طالب رې شي طالب راغی د کېنسې دی او ستا خوله د جرندې ټکټکې د بندېږي نه ګړده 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 نو هغه بس څه وایي وی لعنت دې په دې مدرسې لعنت دې په دې درسونی لعنت دې په دې طالبانو لعنت دې په دې ملایانو چې دي چې سبق دا ټول خبرې کوي دا ټول غږېږي خبرې کوي دا څنګه مدرسه ده دا څنګه درسونه دي نعمانی دی او طالبان دي او فلانی صاحب دی دلته شیخ صاحب دی خو دلی د خدای ټول بې خوبه سي په دې طالبانو په دې سبق ویلو دا خو دا څنګه سبق دی او خبرې کوي چا هلته درس دا خبرې کوي دې سره مدرسه هم بدنامه شوه شیخ صاحب هم بدنام شو محتمی هم بدنام شو مدرسه هم بدنامه شوه تم بدنامه شوې هغوی ټول دنیا کې چېرته لوپران مهملان دي هغه ټول دقه مدرسې ته راجمع شوي دي چې بل ځای کوټه ځای نه پیدا کېدل او راغلي دي ټول ډوډۍ ته راغلي دقه مدرسه کې اړولي دي مړه نومانې طالبان چې تېرې خوش سیاسي در بیا د بي دي ما په شاخي تاخي زمان راغلي ټول نور سبق کې غږېږي طالبان چېرته دي نه نه داسې خلک ور خوري نومانې ده او مدرسه ده او دا دا زه ترې وم ګل ناس مه ټول غږېدل سبق کې خلک غږېږي سبق کې خلک موبایل استعمالوي نو خبره دا ده زمونږ بدنامي به هم وي خو الحمدلله چې څوک پاتې شوي دي یا مثال سبق ته ناست دي څه کال خو مریضان مونږ اهتمام ورته معلوم دی داسې کلونه تیر شي ما باندې پنځه کاله د لویې دورې ما ته یاد دي ما په ټول کال کې یو سبق قضا کړی نه دی پنځه کاله دا دیارلس څوارلس کال دی کې پنځه کاله په ټول کال کې یو سبق ما نه دی قضا کړی ولې ضرورت نه پېښېږي مړی ژوندی نشته اغه نشته دی مریض نشته دی خو ما ترتیب جوړ کړی بل څوک مې لګلی اهتمام مې کړی وخت بدل کړه دا وکړه دا وکړه داسې خل لی شي داسې خل زمونږ وره قسم بالله دومره تنها د یو لس ورځې نه کېږي خو سره د هر څه نه داسې خل لی شي چې یاره مونږ پروګرام دی یا سیرت جسد یا سبق ټیم دی ورته نه سبق ټیم سبق ټیم کې نشم درکړه عبدالکلی مولوی صاحب خندلې هغې ویلې داسې پروګرام دی نو ماته ویلې چې ډېر غوړ پروګرام دی خو ما ورته ویلې مولوی صاحب سبق ټیم کې زه نه ځم چې بیخي ما دې هر غوړ نه چې غوړي تې وبېږي نه ځم ګم مې ورسره لګوم وکې راته ویلې پېښور کې پروګرام یو بل څوک هم نه دي راغوښتي که ستا ترتیب جوړ شي نو شیخ صاحب ته مې ویلې چې ما سره مال نشته مال زه سبق مې دی نو ویدیار داسې تقریبا مې کېدی شي تر پندره بیس هزار روپۍ پورې مفتیان مې تیار کړي یاره مولوی صاحب چې ما دا بیس هزار په بیس لکه ولګېږو نه دم درته سبق دی مالې سبق پرېږدو هلته لاړ شو پشلک دې د پیسو ولګېږي دا مې دې دپاره ورته ویلې چې موږ دغه پروګرامونه یو کیسې و زمونږ دا ټیم داسې دی نه تې مخکې څه کېږي نه تې شاته کېږي شاته چې پارغي یو ځای ته تللی نه شي ځکه دا اوس دو زه چې کور ته ځم درې بجې پرون دلته مېلمانو سره ناست وو چې لاړم درې نیمې ورسېدم مازدیګر مونځ وکړو هغې نه بعد بیا ډوډۍ وخوړه نو هغې نه بعد ورځ چېرته یم دغسې ورځې دي مخکې هم دې چېرته نه شتلی لاره بنده شي ویرېږي نه تې وروسته څه کېږي یعنی مړې ژوندې وي که پروګرام وي که سیستم وي کار وي موږ ټول پرېښي دي ځکه کېږي نه دي مخکې تللی نه شي چېرته ایثار نه شي روډ بندي لاره بندي او شاته وخت نه ځکه چې دونی وي مونږ دې دی نه وو نو کور ته دې درې او په کم څلور لمونځ کېږي او پنځه وي د پاس اذان کېږي نو یله ډوډۍ خو نه چیا بجس کړې نه مازدیګر مانځته ورشي نو خبره دا ده چې څه اهتمام به کار دی دا مو وایي دا اول کار دی که اصل کار دی د دې یو یو ټکي به تاسې ارمان وکړي یو یو هر به ارمان وکړي د یو یو ټکي به ارمان وکړي یو یو ټکي داسې لغتونه دلته شته قسم بالله ما شل منټ هم لغت ورپسې کتلی نیمه ګنټه مې ورسه لغت کتابونه کتلي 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 هغې نه بعد بیا هغه لغت معلوم شوی چاره د دې دا معنا ده
مسلمانانو د چا خپل کتابي سحر نه نیولې بیګا پورې داسې قلم لاس کې ونیسئ لغتی ولیکئ یو خبرې هغه ولیکئ اهتمام یې وکئ دا وکئ ما مسلم دپاره مسلم کې مونږ دغه ټول نووي ویلي یو یو خبره به د بهر کېدله دا بهر دپاره ما څلور شرحې پیدا کړې هغې کې یو نیم خبره به داسې خوندوره خبره مې ټول حشه کې ضروري نقطې وې ټکې مې ټول ورسره لیکلې وي نو هغه چې دی نو مونږ ویلي دغسې ابو داود کې ابو داود باندې ما بدری مجهود او دا دوری مندود دی اوس دا ګورم دې نه بعد د مفتي صاحب منهاجونه هغه پې باندې ما ډېر کتلي دا ډېر اختلافات چې دا د مفتي صاحب د منهاجونه دي تنویزي باندې کوم مفتي پري صاحب منهاجونه دي هغه پې باندې ما کتلي ځکه هغه منهاجونه درې جلده ما یاد کړي وو د در حدیث په کال باندې همداسې مې یاد و لکه سپي مرچ سړی ګردانې بار به تلو پټوي تم ګردانوله یاره دې کې دا اختلاف دی دې کې دا دی دې کې دا دی دې کې دا دی دې کې دا دی نو هغه مونږ ته اوس لږ آسان دي نو هغه هغه اختلافونه به باندې اکثر مونږ وایو نو دا داسې یي دا به چې اوس سړی اهتمام وکړي رب العالمین سړی ته توفیق هم بیا ورکوي چې اهتمام ونه کړي هغه ونه کړي نو دې وجه نه بی ادب محروم من از فضل رب وګوره دا مولانا روم څه وایي بی ادب محروم من از فضل رب یا بی ادب سړی د الله فضل نه محرومیږي محروم پاتې کیږي د مونږ په دې درس دوران کې داسې طالبانو قسم بالله چې مونږ به ویلو خدای پاکه چې دا فارغ شي نو څه به کوي داسې طالبانو هغې ته به ویلې چې زه فارغ شمه یا قسم په خدای نه چې ما ته چا ویلې چې کاپي ووایا یا شیر جامی یا محتمیم راته ولي والله محتمیم په ښځه یو نښېږم چې ما ته به وایي کاپي ووایا نه قاضي حمدالله شرقاید فلانې زما اول کار نه دی مرختیاري هم داسې تکړه وه خو کېدی شي غرور بشوي تکبر بشوي استاد بیا ادبی بشوي سب بشوي سب بشوي هغه خل د درس په ارمان یو د درس نه محروم پاتې دا ټول د غرور تکبر او د بیا ادبی د وجه نه دا ټول د الله په فضل کیږي توکل باندې کیږي که په خپل پوه شي او که په خپل محنت شي په خپل کوشش شي نو قسم بالله چې دین مون خو ځان دې سربېخ خلړې رغټه دغه د مفید لایق ونا کګنو خو چې دا څه وایو څه کو دا ټول د الله فضل دی نو دی وجنه بیا ادب محروم مان اس فضل رب نو دین ځان ساتي چې دینو دی بیا د بیډ نه ونشي دلته مفتي صاحب یا تشیخ صاحب سهار کې نو دی وجنه دا سه نه چې بس خبري وشي دي ته څه ضرورت دی دا خو سکول ماشومان دي چپ شایا خبره مکو یا کوا یا داسې نه دي ته ضرورت څه دی تاسو غوډه سی اوس په خلکو ته راهنمایي کوي خلکو ته لار ښایي خلکو ته بچی دینو لارې خودی خلکو ته بدای جنت او دوزخ لارې خوږي خلکو ته دا کوه م کوه نو ته خو داسې مرحله کې داسې مرحله کې خو نه تاته سړی وځي یاره ته اوس چپ شه یا ته دا کار م کوه یا ته غلی شه یا ته چپ شه نان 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 دا ارته یم چې هر څه کوئ خو دا دی چې د درس مدرسې د کتاب د نبی علیه السلام د احادیثو دا درنه ونهشي دا بیا د بی درنه ونهشي دا د ستاسې د اصلاح دپاره دا خبره کوم کنی چې څوک سبق مونږ ته یو لس شل روپۍ راکوي که دوه کسان مغه راکوي که زر کس پروس کال یو زر شپږ دېرش کسان مونږ سره د سربندي وشوه نو هماغه تنخواه وه سږ کال چې کم دي نو هماغه تنخواه ده نه ډېریږي نه زیاتېږي مونږ تنخواه خره لکۍ ده خو خبره داره چې تاسې ته ویم چې تاسې باید داره چې داسې ونه کوي نو مطلب داسې نه دی چې یاره دا داسې دی او دا داسې دی دا داسې دی دا داسې دی مونږ خپل اهتمام کوو کوشش دا کوو چې الله تبارک تعالی سړي غاړه خلاص شي سړي اهتمام وکړي ما ته وسم زما د دویم اپریشن تکلیف وسم راته لګ لګ شته لګ لګ تکلیف راته شته دی نو بیا چې سفر کوم داسې ګرځم بیا ما ته لګ معمولی تکلیف شته دی دوی خو ډاکټر بنده کړي او ما به خدای ټیکیږي او رښتیانی ټیکیږي خو سره دې نه څونه وخ شو دې دپاره که ما یو پنځلس سره سبق نه ویلی نو کېدای شي زه ټیک شوی وی د ګاډي کې ناست نه وی هغه مې نوې کړې ګاډي کې داسې داسې ما ته دومره تکلیف یا برو جنازې ته سکوټر باندې یو کس سره لاړم دو جمعې راته سخت تکلیف و دو جمعې سکوټر باندې لاړم مړونو کې لږ تیز تیز لاړم داسې پاداب یې کړم یعنی اوس ما ته تکلیف شته دی راته خو خبره مې دې پورې کړې دا اهتمام سبق دې ته زري ناسته داسې دا مو وایي چې یار پران اعظم که خبر نه شي زه به تختم که محتمی خبر نه شي زه به وتختم که ځان مې وسلاغ دی که داسې شاغ دی سبق ته کښېنه خبرې کوو دا کوه دا کوه نو دغه قیسې پرېږدي او بله خبره پاسې مو شو بل دغه د عمارت امتحان دی هغې دپاره هغه مولي صاحب راغلی وو پارون یې راولي سر دو دانې هغه راغی وی زه ځمه بل شي ته او دا وخت یاره مې پیدا نه کړه چې دا پارومونه مونږ په شټیټ کو راوړي مو نور مدرسو کې خلاص شو
هغه مې هغه بنیر مولي صاحب پیدا حسین ته ویلې ما نه ته پشتیر کې نه وباسه طالبانو ته ورکړو اوس بله لاره خو نشته نه وخته کیږي ما له پشتیر کې نه وباسه ما له زه خیر دی یولس لس روپۍ ته نه واخلم واتلس روپۍ خرچم پرې راځي دا به تللې راغلی به یې کرای به هم نه ګولي چنچي کې به م تللی هلته پوسټر والا سره پوسټر به یې مستلې نو سلس روپۍ دومره څه شی نه دي نو که دومره بعضې ملګري هغوی یا خفه کیږي خیر دی څه پیسې شوي نو تاسې نه به نه اخلي زه به ورته پیسې ورکړم مشکل نشته خو ما هسې ورته ویلې ما نه ده نو پروس کال ډېر رولار کاڼې به راوړل خو هغه ویلې چې زه خلاص شو رانه ډېر زیات مې راوړي وو مدرسو باندې وګرځېدم خلاص شو صرف دوه دانې ځان سره ساتلي وو نو هغه ویلې که دې نه پوسټیټ وویستلی شي مالې صحیح ده هغه مغسې ما سنت کولو دا خبرې وکړه لاړ نه مونږ ته هغې پیسې یاد کړې نه مونږ ورته پیسو ویلې دومره پیسې به هم تې باندې نه راځي نو هغه دغسې مسله وه چې یو نی ملګری وایي چې یاره دا ته ولې څنګه کې دا خرڅې وو که څه کې څه نه کې لس روپۍ به څه خرڅولي یا نه خرڅولي نو هغه مسله اصلي دغه شی وه نو وایه وبه قال حدثنا مالك قال حدثنا ابو بكر بن شيبه قال حدثنا ابو الحسن بن كلام بن مسنادي وبه قال حدثنا يوسف قال اخبرنا مالك قال اخبرني مالك قال لي عمرو بن يونس عن ابن شهاب بن عبد الله بن عبد الله بن عبد الله عن ابن قاسم بن حامد حسن بن زيد الله عنه انها تاتي من الله لم يكن ذي ام قيس اعتذرت بابن الله بابن الله زوي پوری چي دي دفارو عيني وي ابن اطلاق نكي مگر مذكر بانه په خلاف د ولد او د صغير نه ولد او صغیر د دینه ما سیوا ایبن اطلاق نکی مگر مذکر بانی کی ولد اطلاق مذکر مانس دواړو کیږي صغیر اطلاق مذکر مانس دواړو کیږي دا دور د کستاز خیال ما سبب له غرور ویل یار ما ویل البته مین مان راغلی دا چانا می خوړ ما سکری دا چانا می مری کی نه ختی مری می خراب یار دا لاله می تیرول چې داسې تکلیف داسې درد داسې درد چې صدر ته ویم دومره درد یې کولم چې لاړې مې تېرولې بیا مې یو څو مړې غټې غټې وکړې مال څه شی نښتې نه ده چې تېرو مال د کړوڅو کړوڅې به وکړ نښتله داسې نښتله نو هغه غالباً دا مرۍ مې خرابه اوس دوی مې استعمال کړه دا دوه ورځې نو نن ښه یمه اوس هغه تېرو ما نو پته لګي اوس ښه شوی یمه نو ما سکویلې څه شی نښتې زما سودا وه مال خدای پاک اوس بل اپرېشن مسله نه راغلې نو څه شی نښتې نه وو مرۍ مې خرابه او بیا هم ګوره درد هم کوله د نری غوندې تب هم سړي ورسره یوسې لږ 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 خوندوره تبه هم ورسره وه خو ګوره سبق مونږه نور ورځو نه سبق سختو دو دو بجو ته هم ورسوو نو که لس کم دو بس کولې دا دوه ورځې مریدانو پنځه نه پاسه دو بجو ته هم ورسوو نو خبره مې دې پورې کوله چې داسې اهتمام په کار دی سبق اهتمام کوي نو دې کې به انشاءالله خیر وي لکه چې مونږ اهتمام کوو شی سې ته ور څومره پابندي کوي سره د کارونو سره د هغه نه نو مونږ هم کوشش کوو اوس هم داره چې پابندي وکړو نو تاسې هم دغسې لږ توجه ورته کوئ لږ پابندي کوئ لم یا کل طعام دا قادر نو په جولو د طعام باندې روټۍ نشو خوړی نو قدرت یې دا نو چې روټۍ وجوي او وی خوري اوایا الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فاتى سمو رسول الله صلى الله عليه وسلم بحضره فبال على قبضه فدعا بما يفرضه ولم يصره وبه قال حدثنا يوسف قال حدثنا سفيان عن الزهري فذكر من ذو مسناده وبه قال حدثنا دا نصح چې راځي ودلته نصح راته به صب الماء على صوبه او به واړولې په جامې باندې یعنی غسل خفیفی وکړه دا معنا باندې کچې رش وکړه نصح او رش ته وایي مونږ دا معنا کوو ځکه رش چې لرو لا یزید الا شر نجاست باندې چې رش وکړي پاکي که نورې پلیتې هو نورې پلیتې که نه وایه تحنیک دیته وایي چې خرما وجوي خلک وجوي ماشوم ته ورکې د برکت دپاره ویدعو له د ماشوم ته فبال علیه علی صوبه علیه السلام نو فدعا بماء فنزعه صب الماء صب عليه الماء ولم يغسل وګوره معنا کوا ګوره فنزعه صب عليه الماء ولم يغسله ولم يعرقه او به به واچر دا معنی وین وینزل معنا دا نه چې وین تو بل داسې جامه یعنی غسل خفیف او به به واچولې بولې تلاړې ولم يعرقه عرق او نک یعنی غسل قوي چې نه نک داسې معنا وکړي وایا قال او جابر بن فدا بقو مراد قونا سن بصری امام احمد امام شافعی امام احمد ساق نراوی ابو ثور تن مراد دی الا تفریق ای قوم کڑے قوم ذهاب کڑے تفریق تا پما بین دی کی وایا بین حب ولی غلام و بین جاریت کما یقول قام مقال بر غلام الطائر مبور الجاریت نجس وخالف بذلك
وقالم في ذلك آخرون خلاف قلده فديك نور مراتين إبراهيم نخعي سعيد بن مسيب حسن بن خيمام أبو نفا إمام مالك أكثر علماء جمهور علماء التابعين إمام مجتهدين صحاب كرام تنا مراد وغير دا دوار نجسني وغير معنى كي غرض إمام تحبي داري أغيث التوجيه ذكر كي جد نصحنا سمراد دي نصحنا دا مراد إنما الله نصحا عربون دي تنصحوي ينزح ما أراد مراد داري نصح سر صب الماء عليه فدي غلام باني عرب دي تنصحوي لكي دي وجنا دا قول دي پیغمبر السلام ومن مقال النبي صلى الله عليه وسلم إلى أرض مدينة بجانبها زوين آغا خار پیجنما ينزح البحر بجانبها نو معنى سكي فلم يعني ندي مقصود النبي صلى الله عليه وسلم بذلك النصح ندي مقصود النبي صلى الله عليه وسلم بالنصح رشدنا مران لدي من ينزح ولكنه أراد يرزق بجانبها مراتنا في وص إني لعرف مدينة زأغ خار في جنما ينزح البحر بجانبها كدرياب جديد الترف سر في وسط لأقغ نصحة وصف معنى در رش سر ندى نصحة بمعنى در إلزاق سر دا نمعنى در نصحة بمعنى در غسل خفيف مرادي نصحة بمعنى در إلزاق سر هم رادي نصحة بمعنى در رش سر هم رادي قالوا وإنما فرق منهم دا هغه وجه ذکر کوي چې د دې په مابین کې فرق ولې دی بولد غلام کې ولې غسل خفیف کې په بولد جاری کې غسل خفیف نه کې توجیه ورته وي وجه دا يريد بهذا النصح دلتا مراد نصحنا صب الماء في موز واحد ما چې دا عبور پسیک اور پسیک چې محتاج مختلف زینو کې پریوتی چې هغه وی سی وای على ذلك متقدمين دا دلت قديمان کې چې ابواب كلها سوادي په نجاست کې فرق په مابين د بول د ذکر او انسا کې نشته دي متقدمين اغم د تابعين اغم په دې باندې دار کوي روایت کړه شوی د بعد متقدمين د متقدمين تابعين کې نه مراد دي المتقدمين من التابعين او ومن ذلك محمد بن محمد بن حضيمه قال سعيد رواه لا دي برابر وانا كلي په موکو حکم د ابوال كلها او کده سبيان او غيرهم د کبار د ذکور دو ناسو فجعل ان سعيد غير ذول ما كان منه اغه چوي د بول د غلام رشن يظهر بالرشي پاکي پرشباني وما كان منه چ بول د غلام سبي يظهر بالسبي اغه پاکي بچا باني پسباني ليس ان بعد عند الطاهر ده سندا چ بعد پاکي مثلا بول د غلام وکړي ساس کی رشت والتن نستاد اطمینان ده پر رش پی بانده وکا چه یاره ده بیاده تا وسوسن رازن او چه کم ده که بولی وار استا جامب که پلی تشوا اغیبانی و بو والا و چه سمی وی سی خلیس مراد دانه ده چه بعضی ده چانا ده ده بولو نا ان بعض عنده تواهرون چه بعضی چه دین ابوال تواهری ده و بعضی غیر تواهری ده ولیکنها لیکن ده ابوال کلها عنده نجس ده هو فرق دا سعيد فرق لي بما بين التطهر كي من نجاستها نجاسة أبوال عنده بني سعيد باني بزيق مخرجها بزيق دا مخرج النجاسة باني وسعته سعد دا مخرج النجاسة باني سر دمر خبره كده دا شو مخرج كولاو دي بلتن دي ثم أردنا بعد ذلك بيضا من إرادة دا بعد ذلك بعد ذلك سمانا بعد إثبات أن النزح في روايات الباب بمعنى صب الماء مراد بدي سر بعد ذلك ورست إثبات دي خبرنا چه نزح پر روايات الباب كي بمعنى صب الماء سر دا أن ننظر في الآثار المعصورة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بول الغلام والجارية نو منغ دا بورو چه النبي صلى الله عليه وسلم روايات الاغلي هل فيها ایا په دې آثار کې شته ما يدل دلالت کی علی شیء مما ذکرنا په یو سیز د اغه باندې چې موږ ذکر کړو موږ څه ذکر کړو حمل د روایت او د نصح مکر بچا باندې په صب الماء باندې چې نصح دا معنی چې وب پی باندې واړه وا مخه ما زور مو ورکوا دې ته زو ولې کی ګوره یو جامه مګل جامه ونی سي
داسې ومګي یو جامه پونډي کول چيري پونډي کول دا مبالغه ده په غسل کې جامه داسې پاکيږي چې وبو په باندې واچي او په تلابيو بوچ او لاړو بس پاک شو او کته وي تاوي او تاوي دا تا اول دا دي ته پختو کې شکول وي دا د جامې شکول زمونږ چې تاوو تاوو دا شکول شریعت کې یا وبو په واچو کرش ورش په وکا ګډېرې بولې وبو په باندې واچو که مبالغه کې نو دا دا سی وک پنڈی کدی دا پنڈی کولو یا دل کوکا او یا چی دینو حق وکا گرول قشر وکا توگل نکسرا یا وی چی سر ووتوگا با دغر آگلی دی و با پی واچو با صفا کی او دس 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 دا سی زور کا جامع بانی او دا غصی چی تاوی تاوی دانه دا خو جامش لیت زور پی بانیو کی دا سی خلگی باد وی تا سادر می دومر تاو کم دومر می تاو کمیند که وش لیم نو دا خوش لول دی نو ذکر دا وی روایاتو کې چې نزح راغلي نزح موږ حمل کو سب الما باندې معنی دار چې وبو په باندې واړو فنظرنا فی ذلک موږ په دې کې نظر وکړو چې آیا دا سب الما چې ته په بول باندې حدیث کې راغلي دا امام توبی ها د دې ته روایت کوي ما چې سب الما دا په بول باندې راغلي دا دی روایتو کې هغه دی وایا وګور سبو علی الماء صب واړ او په پاړه ول باندې نو مالبین نس حپ معنا د سبل ما سره دځه قبل د کړي وېت کې سراتن نه غوي وایا او وی قال حدثنا نبی او قال حدثنا سب قال حدثنا محمد بن حازم فذكر الاسناد بتاو او وی قال حدثنا نبی او قال حدثنا سب قال حدثنا احمد بن سليمان عن هشام عن ابي عائشه رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان يسمي بما عليه فطعه الماء ولم يغسله وګور فاتبع الماء سمان اتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم البول الذي على الثوب الماء ولم يغسله وزغور ري وبي بي واني تابع كدي وين وين وبدي چ بجامو چ دا وينزل ندي او ملاسه ندي دي کي بت قرار ودري نو دلته معنا ته ولم يغسله ولم يبالغ في غسله بس خبر جوړه وبي بي واچولي مبالغه ونکړه مبالغه څه شهدا اے مولا سے مبالغه سے شنه مارته وینا دا پندی کی دا سیدا مبالغه دا دیتا مبادیا و نکړو دا سے سولولی و نکړو غراولی و نکړو قشر و نکړو لرگی سره بل شي سره دا کار و نکړو خالی وب پیمانه واچوري ولم یصل لم یبالغ فی غسله نو خبره جوړه کنیال تی بولی وکړي فاتبع الماء و به پیمانه واچوري نو چوبو واچې دیتا سو پختو کی منزل وای کنه او رس سوی ولم یغسل هم په ایمان وچ سود دی نه خزو مخ کې به ودرېږي دا خزو په مخ کې خزو کې داسې ورانه پیدا کیږي چې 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 داسې ما بل کدا تتلې ما دی د سربندې وزنانو بیا غ پرچې راوړې ما ته ښکارا کړې افغانستان کې یو ځکه خزو مدرسه و نو پرچې راوړې ښکارا کړې دا زمونږ د زنانو پرچې دي تاسو یقین پوه دی چې بعد داسې خبرې لیکلې وي کنه چې چې حیران شي ماغه مرزي تلې مار بل چاته مخ کاره کوم ګم مې ورسره ولې مزدا خو دا ستا د معلمات چې دي طالبات ما دې ته سړي رغبت کیږي ورته ما دې سي پرچی حل کړی دي اما هو ګپ مر سره وګ لاګم خوشاله شو پرچی څنګه ما دې مزیدار دي او یقینا خو پرچی حل کړی خو سره وي چې دغه سي یو خزه وي چې داسې دومره تعلیم یافته وي دومره د بخاری او د مسلم پرچی حل کړی اختلاف یې کې امام صاحب دا مذهب دي چې د امام صاحب نوم ویلي کې خود د پاره دا سمتوره او بیا چې لیکلی دی دلیل او دا غو هو هو نو ځکه ولم یغسل هو معنا مبالغه په غسل کې ونه کړه وایا او وی قال حدثنا یوسف قال قال ما بین مالک حدث ما نشان بدل من سنتی تو غیر انه لم یقل غیر انه مالک لم یقل فی حدیث ولم یغسل هو ست فرق وکړه وایا او وی قال ما یحکم حکم المزاره بر امر ابن الوصابه هو اے ته وینځل خو نه دراغلی کنه ولی اتباع د ما راغله ده تا باندې سوق سوال کی حدیث کې هو لم یغسله را لیدبع او بیا تابع له غسل خو نه دراغلی امام ته حوی سوی اتباع د ما د دې حکم حکم د غسل دی که او بیا تابع کول هو غسل ته وی انا تر ته نه ګربور ته وای فاتان ما قال حتى ذهب نعمه وقد روى وقد روى هذا الحديث ايضا عن هشام بن عروه قال عليه فدعا من بغضه عليه وقال مالك بن معاويه وعبد الله بن هشام بن عروه فدعا من بصره عليه فدل ذلك دلالته كذلك سشي ذلك دما
روایت د اکثر تلامیذو د هشام چې تعبیر د استعمال المان په لفظ د صب الما باندې کړی دی. داغه مشان لري شو ذالک فدل دلالتو ک ذالک ای روایت د اکثر تلامیذو د هشام چې په تعبیر د استعمال د ماو کې په لفظ د صب الما علیه کړی دی. دلالت کړی ان نزح عندهم هو صب چې دا نزح د دې په نیمه باندې په معنا د چا سره ده صب سره ده. وایا و به قال حدثنا ابو قال حدثنا احمد بن موسى قال حدثنا مشاب بن علي بن الله عن سعيد عن عيسى بن عبد الرحمن عن عبد الرحمن بن ابي الله عن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال كنت عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاء الحسن فقال عليه بارد الله يعجله فقال ابني ما ان تعجلوه وتلا ياخذ من عجلته قبل في شر منكم وقدروا جلاكيو فقال في غمبر سلام ابني دعوه ابني زهيم فريني تاسو چې دنو لا تفزعوه تکبی مور کې پرې نه چې بولی پوره کی فلم ما فرغا چې تل حسن رضی الله عنه فارغ شو او فلم ما فرغا نه بولی سو بالي ما او دې قال حدثنا بعض قال حدثنا محمد بن سعيد قال فانا وجي علي بن ابي الله قال ذكر من ذوي اسناد يوم قال حدثنا النبي داود قال حدثنا يا حمد صلى الله عليه وسلم قال حدثنا سويد بن معاويه بن عبد الله بن عيسى عن جدي عبد الرحمن بن ابي الله النبي رضي الله تعالى عنه قال كنت جالسا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن البول اساريع اساري مناس ذات ترائق وخطوط خاوند لار خطونه د دا بول پندی باندې ماشومو کی دنه لاړ شي راته لارې معلمي کی خاپونه معلمي کی داسې لارې جوړې کړې او داسې خاپونه جوړ کړیو نو اساري دې ته ویل کی خطوط او خطونه فقم نه اله فقال دعوه دعوه ابني لا تفزعوه حتى يغزي بول بريدي فدعا لما ان بصره عليه وبه قال حدثنا بعض قال حدثنا ابو بصره قال حدثنا شريك عن اسماعيل بن ابو سيد عن ابي الفضل رضي الله تعالى عنه قال قالت لما ولد الحسين قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم اعطيه هل ادفعه اليه فليكفله او ارجعه بولد بلبن ففعله فاتته ففعله فدفعوا إليك ديت ورق فرضه بلبن لبن بان التربية كون فأتيته به نراتك وكب حسين باني حسين چلن فاد نبی صلی اللہ علیہ وسلم تراتگو بیه پدی حسین بانی یورز فآتیتو بیه یومن ورسر او یورز فوضعهو دا حسین علا سپبال علی ما شمو کن پدی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پدی سینہ بانی بولی و تشورو فاسابا ازالو فقل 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 فلما كان قد جمع ذكرنا ما ذكر كن حديث ذو مفضل كذلك امدارنگا كذلك سمانا بعد طرق ده حديث کے نظر علی کو بعضو کے سب راغلے دے نسبت ثابت شو ان نسخ چ اگ چ اراد به فحديث اول کی چکم روایت راغلی کو پس لے اول کی هو سب ده سب المذکور ها ہونا چ دل ذکر شے پر روایت پر طریقہ دے شریک بانے داد تذکوی محتا لا تزاد الاثران تردی پوری چ تزاد نشی ادو احادیث کہ المرویان عن صحابی واحدنا کہ روایت دیو صحابی نراغلے وهذا ابو لیلہ فلم يختلف عنه انه رأى النبی صلی اللہ علیہ وسلم صب على البول ما نبی علیہ السلام پر خپل پر بول بانو بارو لی فثبت ثابت شو بها دل اثار فدغ اثار بانو چر وید حرت شیر انان ابن ابی لینا وغیرہ راغلے چ حکم بول غلام غسل دے الا ان ذلک الغسل یوزی منه الصب او بکوار دان کافی کیگی وان حکم د بول د جاری غسل د اید نام دارنګا خو دومره د سب کافی کیږي نه سب نه کافی کیږي دا به وین دی پندیکه با و فرق فی اللفظ بینهما فما بین حکم د بول د جاری غلام کی و ان کان مستویین لفظ کی فرد اگر ک دواله مستوی دی په معنا کی په معنا په معنا کی معنا سمانه فی الغسل اگر که مستوی لفظ کی مستوی دی و ان کان مستوی نو هغه فرق لري خو مستوی دی په معنا کې په غسل کې ولی للعله التي ذكرنا دا علت دوه چې موږ ذکر کړو چې زیغ د مخرج دی مخرج د بول د غلام نو واقع کیږي بول فی موضع واحد و ساعته ساعت د مخرج د جاری دی فيقع بولها متفرقه خوری وری فهذا حکم د هذا ومن طریق الاثار اثار واما وجه من طريق نظر
فإنا رأينا مؤمن غلام جاري حكم د ابواله سواد فغسل كي بعد ما ياكلان برابر دي كلمه چې روټي خوري د ماشوم او د ماشومي د بول په مابین کې فرق نفن نظر على ذلك نظر په استواد حکم د دې بعد ما ياكلان طعام ان يكون حكمهما ايضا دا ورسره اوه ان يكون حكمهما ايضا ان يكون ايضا سواء وګوره دا څه پته لګي ان يكون ايضا سواء چمدارنګ برابر شي څه شي برابر شي ان يكون حكمهما ايضا سواء چې د دې حکم برابر شي قبل ان ياكل الطعام نو فاذا كان بول جاري نجسي فبول دو غلام ايضا نجس ده چې دواله نجسي نو دسي ويا فكما يغسل بول د جاري كذلك يغسل بول دو غلام بول د جاري مين دي لکیږي دو غلام مين دي لکیږي دا قول د ابو حنیفه ابو یوسف محمد رحمه الله دا ورسره و مالک و ثوری و الحسن و سعید و النخعی و سائر الکوفیین د دې ټول دا مسلک او دا مذهب دی اللهم صل علی محمد پرونو دې لري کار واه سمره می هرا و دې سره مې چي وړه پور صحیح دی ما دې تیار کار دې دا به ته پاتلې صحیح دا به ته شو په دې کې الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام